سلامونه ونه کی هلی افغانان وروڼو نن خو ته معلومات شو چې سوشل میډیا او میډیا څومره اثر لري. نن د افغانستان حکومت حمدالله محب صاحب دا وایي چې د میډیا د لارې ډیر منفي تبلیغات د حکومت په خلاف روان دي. بعضی ټی وی دلته په کابل کې منفي تبلیغات کې بعضی خلکو کې بعضی سوشل میډیا د لارې پیجونه دي جوړ شوي دي د افغانستان په خلاف استعمالیږي. مونږ خو به درته همدا خبرې کولې، خو د اوو کار نه لګیم همدا خبرې کوم چې دا جنګ چې دی دا د میډیا جنګ دی. ګورئ تاسې خو د ډاکټر صاحب نجیب وخت لیدلی و چې ډاکټر صاحب نجیب بی درته په میډیا د لارې ختم کړو. همدغه بی بی سي شیطانې ریډیو او ټی وی زه همدلته یم، دلته په انګلینډ کې ملندن کې دا خبره کوم. د پاکستان شیطانی میډیا درته وروره ټول افغانستان درته کوپر ګرځولی او دا تبلیغات بیا کول چې دغه ځای ونیو مجاهدینو هغه پوسته ونیوله دغه ولسوالي ونیوله دا دومره عسکر تسلیم شو او دا دی هغه د سیمې ربان لاړو وروره ستا نظام ستا هر څه د منځه ویوړه. دغه م درته ویلي چې دغه کابل کې بعضی ټی ویان د څومره مودې نه چې زه پیژنم تاسې حکومت تاسې ولې نه پیژنئ، د افغانستان په خلاف، د افغانستان د نظام په خلاف، د افغانستان د ملي اردو په خلاف، تر دې پورې چې ملي اردو والا ته دانشي ویلی چې دا شهید شوی دی، تر دې پورې دغه ولس ته دانشي ویلی چې دا ولس دلته شهید شوی دی، په هغې کې دته خلک راولي کې نه یې دته سا د حکومت او سا د نظام په خلاف باندې لګی دي تبلیغات کوي. تاسې ته خو مونږ ویلی چې دا زورواکان دي ګریوانونه راونیسئ، دغه د حکومت په خلاف چې بیانونه ورکوي په پاکستان کې د یو ملا د پاکستان په خلاف باندې بیان ورکي، د کورونا په خلاف چې بیان ورکړي بله ورځ دلته مابس کې بند کړي، او دلته تاسې تنخواګانې ورکوئ، ستاسې د حکومت نه باډي ګاټان خوري علي او استعمالیه او هغه راځي د افغانستان د نظام او د افغانستان د ملي اردو او د افغانستان په خلاف باندې غږېږي. ولې تاسې ته نه دي معلوم؟ دغه ټیمیان تاسې ته نه دي معلوم؟ پابندي پرې ولګوئ که نه؟ دا ټول مونږ ته د سوشل میډیا به تاسې ته مونږ دا چغې والي، دا باچا ستاسې دپاره یو ټی وو په دې اروپا کې، داسې نور مبارزین تاسې دپاره ټول ټی ویانو مونږ مفته مبارزه د دې وطن دپاره کول او اوس یې هم کوو. خو په خدای کې نوکه که حکومت مونږ ته دومره رحمت راکړي، مونږ ته ولس دومره مینه راکړې ده چې حد یې نشته دی، مګر هم ته یقین وکړه چې مونږ تاسې بالکل غورځولي وو. دلته یو وخت کې به داسې وو چې ټوله دغه د سوشل میډیا به د افغانستان د نظام او د افغانستان د حکومت په دا کې به چلېده په حمایت کې. نن وګورئ د ګوتو په شمار خلک پاتې دي، ولې چې مایوسه شو. تاسې وروره ډاکو ټوپک سالان غصبګر ته ټایم ورکوئ، هغې ته وروره دغه ورکوئ. مونږ وته کې خلک زما ویډیو ډېره کتل کېږي که دغه ټي وي پروګرامونه ډېر کتل کېږي. داسې نور مبارزین دي په دې اروپا کې شپه ورځ یو کړې وه، مونږ خپله بیل ورکوو، خپل انټرنیټ پیسې مونږ خپله ورکوو، د خپلو بچیانو ټایم د وطن دپاره ایستلی وو، د خپل ملي اردو د خپل نظام په خلاف نو د هغې په حمایت باندې ودرېدو. مګر ما یو ورځ دلته سفارت ونه کتو چې تاسې یو سفارت ته ویلي چې یو پروګرام جوړ کړئ او دغه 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 پلانې مبارز بستانې مبارز راغونډه او دلته وته غونډه جوړه کړه او دلته وته یو هیواډ ورته ورکړه، دغه د اوبو بوتل دا ورته ورکړه. خو دلته په ټي وي باندې وښیوه چېره پلانې د وطن دپاره مبارزه کوي، څومره به زه تشویق شوی وي، داسې به نور څومره مبارزین تشویق شوی وي. نن د پاکستان پیجونه د آی سي پیجونه په سوشل میډیا کې زه ګورم چې دا ټول استعمالیږي ستا په خلاف باندې. نهه نوي فیصده هغه یو فیصد ورته افغان ناسي، نهه نوي فیصده ورته ګلخانان او د آی سي پیجونه دي چې په لکاو خلک پکې دي، هغې کې شرکېږي او ستا په خلاف استعمالیږي. او دغه دی وروره چې د کابل حکومت ختم شو، دغه دی وروره چې دغه ولسوالي ونیول شو، دا پوسته ونیول شوه، ټول یو رښتیا او نهه نوي فیصده پکې تبلیغات ستا په خلاف باندې پاکستان کوي او داسې نور ملکونه. او تاسې اوس رایخ شوئ. نو تاسې که چېرته مونږ ته په درون نظر کتلی، اوس هم که تاسې مونږ ته په درون نظر وګورئ په اروپا کې چې کوم مبارزین دي چې د دې وطن دپاره سړي رشته ته ورکړي وو، نو یقین وکړه چې اوس به هم ډېر مونږ لاس یو شی راوړو. زه د یو شي دغه نه لرم، تمه نه لرم چې زه ګنې یو شي ته تمه لرم، د وطن په خاطر وانې، د دې درې رنګه بیرغ په خاطر وانې مې سړي رشته ته اوس هم زه لګیا یم د وطن دپاره مبارزه کوم، خو زه د حکومت نه ډېر مایوس یم. نو دغه دی چې د هر یو ځوان په لاس کې نن سبا میډیا ده، د هر یو ځوان په لاس کې دا موبایل دی، او ځوانان ډېر زر بدلېږي، د هغې دماغ ډېر زر بدلېږي. د 15 کال نه ولې د 15 کالو پورې د عمر کې هلکان هغه ډېر زر ماغزه وړي. نو که چېرته تاسې دغه میډیا باندې کار وکړئ، او هغه ټی ویان او هغه منفي تبلیغات چې په دې کابل کې دا خلک په ټی وی باندې کوي دا راونیسئ، په مابسونو کې واچوئ، او هغه ټی ویان وانې هغه خلکو وانې مکمل پابندي ولګوئ چې ته ولې منفي تبلیغات کوې، ولې دروغ وې رښتیا وي، او په دې رښتیا زما په مبارزه کې به دومره دروغ ثابت نه کړي. ما همیشه رښتیا ویل، دا ورس ماته مینه راکړې ده، مګر ما ښکاره خلک ستا په نظام، ستا د وطن د بربادۍ په دا ناست د آی اس آی د امریکا او د نورو ایجنټان دي په کابل کې، هغې ته تاسې سم نه ووئ.
او دلته سه مهربانه چې سړی معمولي یو کار وکړي هغه هم رانیولی په محبس کې مچولی. نو نن درته معلوماته شو سوشل میډیا چې ده دا یو پاور دی، د دنیا جنگ چې ګټي په دې میډیا به ګټي. همیشه دې لندن او دې ملکونو چې دا جنګونه ګټلي د میډیا د لارې ګټلي. یعنی سر چې کوي په الله سپارمه، خدای پامه.